د ټپو یوه سخته مقابله کوو د جاوید شاه سره. ځه یه په مرګ دې نمرې جانان خوږ دی او که نه یه پرنځې پرېوځې پوښتنې لیور زمات او که نه ستا دې زړی شي زما تبه نوی او په ډاکټرانو به جوړه ګرځو مینا ورځې تورې سپینې کېږي یا باران نه کوي سیمې یار پاتې کوي نه که په شیبو باران وریږي نو و زما په خپل جانان یقین دی را بشي نه یا په مخ کې ځم په رستو ګورم واه واه یا راته ښکاري واه بله بله یا راته ښکارېږي د زړه سرې پاتې شنات په مخ کې ځي په وروسته ګوري په زړه کمزوري په ځای ځای راغورځوي یا د اسمان ستوري مې ګواه دي او که نه یا بېګا مې ستا د غمه ډېر جړلي دي نات اسمان کې ستوري کناره شو که نه او یار کناره کمیس په غاړه ګرځوي د هلکانو په مخ سړینو د چینکو په مخ ته سرو زرو تارونه زلفې مې لنډوه مورې و د مینې یار مې اوږدې زلفې خوښوي طالب خدای ګوکملا شي های های په کتاب پروت یاد مې شلکې خالونه طالبه زر شهزاد وکنو و د زنې سر مې جانان کندې او کندې کنه زه مې سوره وینې چې ساسي ساسي دوبی را پاسلو پټې چې رنګ کوینه سبا به لوړو غرو ته خیجو و په پنجهدارو سپلو ټک وښه میخونه بېلتون په لوړې غونډۍ ناستې ناستې او که نه قلم په لاس دوه میین جدا کوینه او ما وې د غمه خو به مړ شمه و خوږ اشنا خو بې نیټې نشته مرګونه ما نه رټلې جواب راکړي زه ځنګېدلې یارې نوره نه کومه سروکې پکې واړوه ګانې غم مې د لالي په سر مسته د تازه ګرځي تورې سترګې سره لاسونه سپین مغزوبې د ګرځي غم مې د لالي په سر مسته د تازه ګرځي تورې سترګې سره لاسونه سپین مغزوبې د ګرځي تورې سترګې سره لاسونه سپین مغزوبې ده شنه شنه یې خالونه دي سپین سپینې لاسونه دي ډېر ورسره خوند کوي ښکلې د نازونه دي غم مې د لالي په سر مسته د تازه ګرځي تورې سترګې سره لاسونه سپین مغزوبې د ګرځي ما ویلې زه به ورته ژاړم و جانان د کوره سترګې سرې راوړې دي نه هلوی غشه د اسمان په لورې راغې په ټول بدن کې مې پې زړه ولګېدنه غم دې د غاښ د درده زیات دی نو او ځکه مې سر ستا په څنګل ولګونه هلوی سمې د وینو پواره ده سبا پې ستا د کوڅې لار چکره وخمات د لیونو سره عادت یم و زما یې خوښ دي دا شلېدلي ګریوانونه زما زړو
جامو کې خوښي او مرتدی ویا چې زړې در لګل دینه ما ویلې زه به ورته جاړم او و جانان د کوره سترګې سرې راوړې دینه اے د جماعت مخکې سپله نظمات دا ولې د شیخ د قصد درستی سبکی کینمات و جانانه تور صدر په سر کا او ځان برابر کا 400 ته دی بوزما اے جانانه تور چیلې لال کی اے منګ په پکړ ستاسو کلی ته درځونه و چربانګ دې پاسې ګلالي خوب بیاو کی مینا و چربانګ دې پاسې ګلالي خوب بیاو کی مینا و سبا د جدو غرو بهیر دې او د زلفو تار را کچملا پی و تړما حصہ د یاري بتو بن کما مسملا قربان چې جلاتیار می سر د تور سری اونینات په سر د کم جلات ولاړ دې او و چې د زما غریب یارۍ ته نه پرېږدي اے د کلی سپید را پسې دي نوت او کنه د زړګي سری را لشین په منډو کنات د کلي یو 50 کوسي دي وزه د جانان دي دنته کم ځای ودرېږمه اے دستا پلا د سو بنگلې دې او کنه جاوید خان اے کم قلیار پې د ګړۍ ګمان کوي غمې د لالي په سر مسته د تازه ګرځي تورې سترګې سره لاسونه سپین مسو پیدا ګرځي غم د دلالي په سر مسته د تازه ګرځي تورې سترګې سره لاسونه سپین مسو پیدا ګرځي واه زبردست جاوید خان امید لرم چې ستاسو به دا ټپې ډېرې زیاتې خوښې شوي ډېر خوند هم ترې اخیستی اباد خوشحاله بریالي اوسئ او سمیع الله مجوهد اجازت ورکوي د لوی الله په امان